पलकले प्रदेहार। द خار د شور د لګوچ تنگشم د کلی غېګ تزانو رسو سرشم په پولو په پټو د کلی د پترت غېګ تزانو رسو سر ورته کېګ د مجولې کې غلې چې د مور غېګ تزانو رسو چې لګ سا واخل مور مې وای کلی تسلا دشمنو لرازي دوستان پردیشو ستاخ پلوان پردیشو خوشی محفل ته چالی دول رازی ولد لوی خار سینه تنگ شوسو چې ته د کلی کوټه ګول رازی حجره دا ګونه ټول شال شال پراته دی لوب کوسو کې ماشومان نکوي لونه ګډ دی غوبلونه ګډ دی خو شرونه د کانان نکوي رور ولای لاړ لتاله تر غشوي ننګ په یو بل باندې یاران نکوي رور ولای لاړ لتاله تر غشوي ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي ګودر شته مازیګرونه شته دی نه نظرونه شته نه جنگ شته دی شته دی بلا ځوانان شته د آدم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی بلا ځوانان شته د آدم کلي کې خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی د درخو تور سپور زلف شته دی خو نه پانزیب شته دی نه شړنګ شته دی په دار ختلي د الفت داوېدار مینې اوس دلته په پیسو کېږي د سو خانانو باچایي جوړه ده ستاینې هم د سو سړو کېږي که څوک کوي دلته کې حق خبره ګمان پې زر د لیونو کېږي که څوک کوي دلته کې حق خبره گمان پی زرد لیونو کیگی د دمیزه نل ریغیگه که اوس دا حق سور حق گل کلی دی اختیار ټول پردولا سنو کی دی ستا په نامه دی خود بل کلی دی که دی تا کلی وای جون دا سیوی نو بیا رازا تغا دی خپل کلی دی نو سامی دو بشی پا زرم سیادلی راشی بس بس دا آواز می خلیل سم دلی و نیراشی موری موری بیا سل مونگ جندیو سل ساخ لومون دل تب سنگ می نخورشی رور ولی راشی زبر آزما زبر آزما اس رخصت را کچه کل دل تا امن شی می نشی خنداشی خوشالی راشی زرموڑ پاسی گم دا مور غیگنا زلموڑ پاسی گم د مور غیگینا راشم د خار لگو لگو لراشم د کلی روغ لیونی نشم لیده راشم د خار سب لیونو لراشم بیخ د خودغرز خپل ولو دیوزی راشم د خار پردو پردو لراشم.